افغان چارواکي وایي په تیرو 10 ورځو کې لسګونه ولسوالۍ له وسلوالو طالبانو بیرته نیول شوي او افغان ملي امنیتي او دفاعي ځواکونه له دفاع څخه تعرضي حالت ته تللي دي. د امنیتي او دفاعي سکتور ویان جنرال اجمل عمر شینواري تیره اونۍ د یو خبري کنفرانس پر مهال وویل 13 ولسوالۍ د افغان ځواکونو کنټرول کې کېوتي او د طالب وسلوالو د کاذبو فتوحاتو خوبونه په ډوبېدا دي. هغه وایي د امنیتي ځواکونو د عملیاتو پر مهال لسګونه طالب وسلوال هره ورځ وژل کېږي. که یو طالب ښار ته راغی یو به مري، که زر رالی زر به مري او طالبان به نه په ښار کې نه د لښکرګاه په نواحیو کې نه په حوزو کې په هیڅ ځای کې طالبان ځای نه لري. تاسې مطمئنه اوسئ. متاسفانه جګړه سته، جګړه بده جګړه ده، خو دا به موقتي حالت دا حالت تیریږي. خلک د مطمئنه اوسي. ستاسې ځواکونه ستاسې د وطن څخه د ځایو څخه د کورو څخه دفاع کوي. طالبان به مات سي، ورک به سي، ټوله به هلاک سي. د ملي دفاع وزارت نن ویلي د ولسوالیو د بیرته نیولو عملیاتو په پایله کې د هرات ولایت د ګزرا او انجیل ولسوالۍ هم د وسلوالو طالبانو له شتون څخه پاکې شوې. د هیواد په جنوب کې نظامي او ملکي چارواکي وایي وسلوالو طالبانو د لښکرګاه د امنیت د خرابولو پلان درلود چې د تازه دمي کمانډویانو رسیدو سره لسګونه وسلوال طالبان ووژل شول او بریدونه یې د ماتې سره مخ شول. د 209 شاهین قلي اردو قومندان جنرال سمیع سادات وایي که یو طالب برید وکړي او به وژل شي او که زر تنه یې د تخریب په فکر کې وي زر به یې ووژل شي. هغه هیوادوالو ته ډاډ ورکوي چې د طالبانو شوم اهداف به عملي نشي. ارقام خو په هماغه ډول چې موږ مخکې ویلي چې دا پوځي اسرار دي. د 13 نه اضافه ولسوالۍ بیرته نیول شوي دي تر اوسه پورې او انشاءالله تعالی په لنډو وختو کې به د نورو بریاو خبر هم تاسو ته دروري. د هلمند والي وایي ولسمشر ته یې ډاډ ورکړی چې جنوب زون به د وسلوالو طالبانو په قتلګاه بدلېږي او یوازې د تیرو 40 ساعتونو پر مهال د لسګونه پنجابي جنګیالیو په ګډون له 200 څخه زیات طالبان وژل شوي دي. رئیس جمهور ته مو ویلي چې هلمند به موږ د حوزه جنوبي غرب د دوی قتلګاه ګرځو. قتلګاه هم ده روزمره د بل بچیان 200 کسان دوی د لاسه ورکوي چې هغه د غذاګیر اړې کړي چې چور دی، مټر دی، کورزنګان ولاړ دي، بنګلي دي، بس راځي پشکواړو. که خدای کول زه ټولو ته اطمینان ورکوم هم دغه خپل زمریه د وطن هم د رئیس جمهور د غذاګیر څخه د کابل څخه خلک راستي دغه د پاره چې زموږ خلک ستړي شوي دي. په ټولنیزو رسنیو کې هم ګڼ شمېر چارواکو، سیاسیونو او عامو افغانانو د ولسوالیو د بیرته نیولو او د وسلوالو طالبانو د ځپلو د عملیاتو په اړه لیکنې کړي او له دوی څخه یې غوښتنه کړې چې د وطن د وراني او د افغان وژنې څخه لاس واخلي او د سولې پروسې ته لبیک وایي. دوی لیکلي طالب د فتحې په کاذب خیال کې دی، خو که روغې جوړې ته تیار نشي د سولې دا شته فرصت به هم ضایع شي.